سلامونه ملګرو، ښه راغلاست. د ویب ډیولپمنټ سیریز ده. په دې ویډیو کې به دا اخرنی ویډیو ده، HTML ده، چې په دې ویډیو کې به موږ په یو مهم ټاپک باندې خبره کوو چې هغه موږ سره IDs and Classes په HTML کې دي. سمه ده ملګرو، چې دا څه شی دي او دا ولې استعمالیږي. نو د دې لپاره به زه یو نیم فایل واخلم او دې ته به ورکړم tutorial، مثلا دا 8 ده. سمه ده ملګرو، tutorial 8.html. یو نیم فایل مې واخیست، هغه ته په shift 1 سره زه خپل image abbreviation او دې کې به ورته ولیکم چې څه شی ملګرو، IDs and classes and HTML. سمه ده، او زه بلته کې live server open کړم. IDs and classes and HTML. اوس راځو ملګرو، اول مثلا زه دلته یو paragraph tag اخلم او دې کې لیکم چې this is para. تاسو وګورئ ماته په paragraph راغلی. که دې ته زه ID ورکم، مثلا دې ته زه ID ورکم او دې ته وایم para، تاسو وګورئ ما دې ته یو ID ورکړه، خو هېڅ کوم افیکټ نشته. که همداسې زه یو بل P tag دلته واخلم، P tag، او دې کې ولیکم چې this is another para. This is another para. او دې ته څنګه کوم، دې ته کلاس ورکم ملګرو، دې ته به کلاس ورکم، دې ته به کلاس ورکم para class. صحیح ده، para class. ښه، دا ماته راغی چې this is اول P راغی چې this is para، او هغې کې بل P راغی چې this is another P para. اوس دا ID او دا classes څنګه استعمالیږي، ولې استعمالیږي، ولې په HTML او CSS کې دا استعمالیږي؟ دا استعمالیږي د identifiers لپاره ملګرو. مثلا تاسو د یو چا نوم بل څه وي، هغه ته تاسو د یو بل نوم باندې غږ کوی سئ. مثلا د یو چا نوم احمد، هغه ته غږ کوي احمد جان په نامه. سمه، هغه ته د احمد جان په نوم هغه ته غږ کوي، یا هم د احمد جان په نوم هغه پیژني. نو دې ته identifiers وایي. نو هر کله چې تاسو بیا CSS کې دا سلیکټ کوئ، نو داسې بیا ورته وایي چې هر هغه شی چې هغه نوم مثلا احمد جان وي، یا هر هغه شی چې ID پاره وي، یا هم هر هغه شی چې کلاسي پاره کلاس وي، هغې ته بارډر دومره ورکه، سټایل دومره ورکه، همداسې بیکګراوند کلر داسې ورکه، هر څه. صحیح ده ملګرو، نو دا یې دې لپاره استعمالیږي. سمه ده. او بل مهم شی چې هغه دا ده چې ID موږ کولی شو چې یونیک استعمال کړو. یعنې داسې نشو کولی چې دلته تاسې یو بل P واخلئ او دې ته ID ورکئ، دې ته دلته داسې ID ورکئ، ID is equal to هماغه ID ورکئ para. نه، دا یو ایرر ده ملګرو. تاسې کولی شئ چې دلته ولیکئ چې ID ورکئ another para. سمه ده ملګرو، ID به یونیک وي، یعنې ID چې یو ځل کومه چې ID راغله، په کوم نوم راغله، په همغه نوم بیا بل ځل نشي راتلی، هغه به بل شانتې راځي. صحیح ده، یعنې یونیک ده. This is also para. سمه ده ملګرو، this is also para. او بل کلاس ده. کلاس بیا موږ کولی شو چې ریپیټ استعمال کړو. زه به مثلا دلته یو بل P اخلم، هېڅ مشکل نشته، دا موږ کولی شو چې دا ریپیټ واخلو. سمه ده، دا ریپیټ موږ ولې کلاس استعمالو او ولې ID استعمالو؟ هر کله چې موږ غواړو یو elements ته هم یو ټیګ ته خپل هغه مثلا یا هم خپل مثلا هغه ته سټایل ورکو، چې هر کله غواړو یو elements ته سټایل ورکو، د هغې لپاره موږ ID استعمالو، د یو مشخص. او که نه غواړو مثلا موږ سره 4-5 elements دي، صحیح ده، 4-5 tags دي، 4-5 بټنې دي، زه غواړم دې ټولو ته یو رقم رنګ ورکم، یو رقم بارډر ورکم، د هغې لپاره موږ ټولو ته یو کلاس استعمالو. او زه بیا کلاس ته ورته وایم هر هغه شی چې ډاټ کلاس ده، یعنی هر هغه شی چې په دې صفحه کې ډاټ کلاس ده، یعنی ډاټ سره کلاس چې شو کېږي ډاټ سره ملګرو. هر هغه شی چې کلاس ما سره هغې چې د کلاس ما سره مثلا para کلاس ده، هغې ته داسې یو کلر ورکړه، بارډر داسې ورکړه. سمه ده ملګرو. نو د دې لپاره موږ دا څنګه استعمالو؟ موږ ID استعمالو او کلاس استعمالو. یعنی تاسو په دې ویډیو کې دومره زده کړئ چې IDs او classes دا یو identifiers دي، یو مشخصات دي. یعنی هر کله چې تاسو یو څه شی یو elements پیژنئ، په identifiers به پیژنئ، یا باید هغې ته ID ورکوئ، یا به هغې ته هم کلاس ورکوئ. سمه ده ملګرو. او ID چې ده د یونیک ده، یو ځل چې راسي دویم ځل نشي راتلی په هغه نوم. او کلاس چې ده هغه تاسو ته ریپیټ راتلی شي. سمه ده. او دا ولې استعمالیږي دا مې درته ویلي چې هر کله مثلا تاسو 15 بټن لرئ، 15 بټن ته تاسو غواړئ یو شان رنګ ورکړئ، نو دې لپاره تاسو 15 والو بټن ته یو کلاس لګوئ، مثلا کلاس BTN. نو هغه BTN ته چې تاسو یو کلر ورکړئ، هغه ټول ته اپلای کېږي.
بل ملګرو تاسو به کلاس کوم څه لیکئ پی زه ورته وایم پی کې ماته یو آی ډي واخله آی ډي چې شروع کېږي د هیش سره شروع کېږي پی هیش آی ډي زه ورته وایم دې آی ډي ته ورکړه پیرا نو تاسو وګورئ ماته به یو آی ډي راسي د پیرا په نوم که زه غواړم چې دلته ماته پی ډاټ یعنی ډاټ مطلب کلاس زه ورته وایم پیرا کلاس نو دا وګورئ ملګرو ماته به پی راسي په پی کې به ماته یو کلاس راشي سمه ده ملګرو که همداسې زه اوس وغواړم چې ماته پی راکړه او پی ته ماته آی ډي ورکړه پیرا سمه ده پیرا آی ډي ورکړه او هغې ته دا همدارنګه کلاس هم ورکړه د څه شي په نوم پیرا کلاس په نوم تاسې اوس وګورئ ملګرو ماته به پیراګراف راسي هغې به آی ډي اخیستي پیرا او کلاس به اخیستي پیرا کلاس نو دا څه دي د هغه شارټکټ دي زه وایم this is پیرا دا به ماته یو پیرا راسي سمه ده ملګرو چې آی ډي اخیستې پیرا که اوس داسې زه لیکم دا یو غټ جنجال ده ملګرو سمه ده زه پی لیکم هغې کې بیا آی ډي ورکوم یو شی ورکوم مثلا 1 هغې نه بیا کلاس ورکوم مثلا 2 نه سمپل تاسې شارټکټ زده کوئ دې ته ایمټ وایي ملګرو لکه دا موږ سره یو ایمټ ابریویشن ده که نه چې په شفت 1 سره هم اکسلمیشن مارک سره ټول هر څه راځي نو دا به همداسې یو ایمټ ده زه ورته وایم ډاټ دې ته کلاس ورکړه کلاس او هیش آی ډي ورکړه د آی ډي په نوم تاسې وګورئ ملګرو ماته په کلاس د کلاس په نوم راغلی او هیش آی ډي به د آی ډي په نوم راغلی ښه اوس زه غواړم چې مثلا زه ورته وایم پی ډاټ کلاس نو ډاټ لپاره موږ چې کلاس لپاره موږ ډاټ استعمالو او د آی ډي لپاره موږ هیش زه ورته وایم یو پاراګراف ماته واخله هغې ته کلاس ورکړه کلاس او آی ډي ورکړه د آی ډي په نوم او هغې کې ماته ویل که this is simple para ښه ملګرو دا خو ماته راغی که اوس زه غواړم چې دغه پیراګراف زه یو 10 دانې ماته پکار دي دا به زه کاپي پیسټ کوم نه د دې لپاره تاسو یو بل شارټکټ درښیي ملګرو مثلا زه ورته وایم مثلا دلته ورته وایم مثلا ملګرو ماته یو پی واخله هغې کې ډاټ کلاس ورکړه کلاس کې کلاس ورکړه چې ډاټ او آی ډي کې ما سره آی ډي ورکړه او دې کې څه وکړه ملګرو دا ما سره ضرب که په څو باندې ما سره 10 پی صحیح ده تاسې اوس وګورئ ما ته به 10 پی راسي نو دې کې واخله 1 دې کې واخله 2 او تاسې که په یو ځل ټولو ته لیکل کوئ سمپل به ولیکئ ملګرو دلته مثلا زه دا انتخاب کوم همداسې همداسې دا زه ورته دې کې لیکم چې this is a para دا موږ سره څه شی ده یو پیراګراف ده ځکه دا سیف کړم تاسې وګورئ ملګرو ما سره به 10 دانې پیراګراف راغلي نو شارټ کټس دي ملګرو سهولت ده د وی اس کوډ چې زیاتره خلک استعمالي د همدې لپاره استعمالي زه ته یم پی کې ماته ډاټ کلاس او آی ډي کې هم ماته آی ډي واخله او دا ضرب که په مثلا ضرب که ماته په 10 سره او دې کې ما سره مثلا ایم واخله تاسې وګورئ ملګرو ماته به یو پی ټیګ راسي د پی ټیګ به هم کلاس ورکړی او هم به آی ډي ورکړی او دې کې به ایچ ریف هم استعمال شوی دا چې موږ زیاتره استعمالو په دې کې استعمالو زه ماته یو یو ایل پکار ده او الای ضرب که په څو سره 10 کې او دې کې ماته څه شی واخله الای ضرب که په 10 او دې کې ماته یو ای واخله تاسې وګورئ ملګرو دا ماته الای راغلی لیست او هغې کې انکر ټیګ هم راغلی یا زه داسې ورته وایم چې ماته یو الای واخله او دا ضرب که په څو باندې 5 باندې ښه not like this زه ته وایم الای ډاټ هغې ته یو کلاس ورکړه د څه شي په نوم کلاس ورکړه د بی ټي ان په نوم او هغې ته آی ډي هم ورکړه د آی ډي ورکړه د کلاس صحیح ده کلاس 1 په نوم صحیح ده نو ډالر ساین نه دا مطلب چې دا به آی ډي ناټ آی ډي 1 نو دا به آی ډي 1 کېږي 2 به کېږي همدغسې او دې کې ماته ایم واخله او دا ضرب کړه په 5 تاسې اوس وګورئ ملګرو not like this yes زه بېرته به دا له سره کړم زه به بېرته دا له سره ولیکم ملګرو زما دا هدف نه زه ورته وایم الای کې ماته یو کلاس واخله د څه شي په نوم کلاس ماته واخله د بی ټي ان په نوم او هغې کې ماته آی ډي هم واخله د څه شي په نوم آی ډي ماته واخله د آی ډي 1 په نوم
دا به ID1 2 وي او دا ضرب په څو باندې په 5 باندې او هغې کې ماته هم ټیګ هم راوړه. تاسې وګورئ ملګرو ماته به یو اله راسي د دې کلاس به BTN او همدارنګه به ID چې ID به 1 وي 2 وي 3 وي 4 وي. نو دا څنګه کې دا ډالر ساین نه دا مطلب چې یو مخ ته به ځي او هغې کې ماته هایپر انکر ټیګ هم راغلی او دې کې زه مثلا دې کې زه لیکم هوم، هم دې کې زه لیکم about، هم دې کې زه لیکم مثلا سرویس او دې کې زه هم لیکم مثلا settings او دې کې زه آخر کې زه هم لیکم help. تاسې وګورئ ملګرو نو ماته دغسې لیست په شکل یو راغی. سمه ده ملګرو. نو دا چې ملګرو موږ سره IDs and classes. سمه ده ملګرو. اوس تاسې داسې هم کولی شئ ملګرو، تاسو ته ما وخته ویلې زه درته ویم چې ډاټ کلاس دې دا مطلب چې ماته یو ډف واخله او ډف کې ډاټ کلاس ورکړه. ته وګورئ ملګرو ډف به ماته واخیست او هغې کې کلاس واخیست. صحیح ده ملګرو. او که داسې زه ورته وایم ID دا به ډف واخلي او ډف ته به ID ورکړي او this is ID دا ما سره ID ده. صحیح ده ملګرو. دا یو ډف ده. ډف په تېرې ویډیو کې تاسې ته ویلې چې دا یو بلاک ایلیمنټس ده موږ سره. که دې ته زه بارډر ورکړم سټایل ورکړم سټایل border ورکم 2 pixel solid او black. تاسو دا وګورئ اوس ملګرو دا ما سره یو black border هم واخلي. سمه ده. اوس که چېرته ما سره د کلاس لس ځای استعمال شوی، سمه ده، لس ځای کلاس او زه غواړم یا هم دا ډف ما سره لس ځای استعمال شوی، زه غواړم چې دې لس ځایو کې یو رنګ ورکړم. د هغې لپاره تاسو څه کوئ خالص کلاس ورته لګوئ او کلاس کې ورته وایئ چې هر هغه شی چې کلاس دغه یي دې ته کلر ورکړه ټولو ته به اپلای کېږي. سمه ده ملګرو. مثلا زه دلته یو ډف اخلم، ډف کې اخري ځل ده ملګرو ډف کې زه کلاس ورکوم مثلا کلاس او ID ورکوم مثلا ID ډالر ساین نه دا مطلب چې ID خو یونیک ده که نه ریپیټ نسي راتلی، نو دا به ID1 ID2 ID3 ریپیټ به نه راځي. سمه ده ملګرو. او دا ضرب که ما سره د 5 ډفه بس دي. نو تاسو وګورئ 5 ډفه ماته به راځي هغې کې به کلاس به څه شی کلاس به ټول یو کلاس ده ریپیټ ده او ID ما سره تغییر کوي 1 2. نو دا د څه شي علامه ده ملګرو؟ دا د ډالر ساین. سمه ده ملګرو. نو دا ملګرو د دې ویډیو کار چې په دې کې موږ په IDs and classes باندې خبره وکړه چې دا ډېر مهم دي په HTML کې. نو که ویډیو مو خوښه سوي وي در سره ملګرو ویډیو ضرور یو لایک ورکړئ او د ویډیوز ټول محصلینو سره هم شیر کوئ تر څو ټول محصلین له دې څخه ګټه واخلي. ملګرو دا د دې ویډیو کار تر بلې ویډیو په الله سپارم.